السلام علیکم دوستانو خدیدو کی چټول به روغ جوړ یی امید لرم چې صحت جامې به مو پتن وی دوستانو نن زموږ ویډیو د دې په باره کې ده چې د فاطمه سهیل کومه ویډیو په سوشل میډیا باندې وایرل شوې ده آیا په هغه کې فاطمه سهیل ده یا دا بل څوک دی د دې نه مخکې دوستانو چې تاسو ته د دې په باره کې نور معلومات درکم که تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه وي نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ټلې نشان هم وښی چې زموږ هم دغه رنګې نوي معلومات د ټولو ناول تاسو ته در ورسي دوستانو تاسو ته به پته وي چې څو ورځې مخکې هم دغه رنګې د رابی پیرزاده یو ویډیو په سوشل میډیا باندې وایرل شوه چې په هغې باندې دا ډېره زیاته بدنامه شوه چې د هغې نه پس یو بله هم دا رنګې یو ماډله وه چې د هغې نوم سمرا چودري و چې د هغې هم دغه رنګې فاش ویډیوګانې په سوشل میډیا باندې اپلوډ شوې دوستانو سو وخت مخکې هم دغه رنګې بل د فاطمه سهیل ویډیو په سوشل میډیا باندې او په یوټیوب باندې اپلوډ شوه چې په هغې باندې دې ډېر زیات اکشن واغوستو خپل وکیل ته په یو بیان کې وویلې چې دا زه نه یم دا زما هم شکله یو چینۍ ده چې هغې دا رنګې کار کړی دی او زما نوم پکې استعمالیږي ویل کېږي چې دا خبر د پاکستان ټیلی کمیونیکیشن لا ورکړی شوی دی او ډیر زر به دا ویډیو د یوټیوب نه لر کړی شي دا هم ویل کېږي چې د فاطمه سهیل فورینسک افسرانو دا وویلې چې دا فاطمه سهیل نه ده او دا د هغې هم شکل ده د دې نه مخ نقوش نه دا پته ولګېده چې دا فاطمه سهیل نه ده خو دوستانو دا ویډیو تاسو هم په یوټیوب باندې کتلی شئ په یوټیوب باندې تاسو ولیکئ چې فاطمه سهیل سکینډل نو دا ویډیو په تاسو ته راشي نو تاسو بیا هم وګورئ چې دا فاطمه سهیل ده یا نه خو دوستانو تاسو دا خبره یاد وساتئ چې تاسو سره کم موبایل دی کم لیپټاپ دی کم الکترانک ډیوایس دی په هغې کې خپله دارنګې د کور ډیټا یا خپله دارنګې سیکرټ ډیټا بالکل مه ساتئ ځکه چې نن سبا دارنګې موبایلونه هیک کیږي او ستاسو ویډیوګانې یا ستاسو د فیملۍ تصویران په یوټیوب یا په ګوګل کې شیر کېدی هم شي او ستاسو عزت هم تباه کېدی شي خو زه هغې جینکو ته هم دا وایم چې هغوی دارنګې کارونه کوي نو هغوی دې باز راشي ځکه چې دا بالکل د اسلام خلاف دي او زموږ د معاشرې خلاف دي نو دوستانو تاسو د دې په باره کې څه وایئ مونږ ته په کمنټ کې ضرور ووایئ دوستانو نن زموږ ویډیو تر دې پورې وه که ستاسو زموږ دا ویډیو خوښه شوي نو زموږ دا ویډیو لایک کړئ زموږ چینل ته سره سبسکرایب کړئ زموږ دا ویډیو نورو ملګرو سره هم شیر کړئ چې هغوی هم د دارنګې معلوماتو نه خبر شي چې هغوی ته نه ناخبر وي راتلونکي ویډیو پورې د الله په امان.